بيستي ده كده يا رضا غلطة سيدي كنا يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سنگه ملگرو ٹک ٹاک یر دلتا یوونی ما بجه دا دا ٹیم دبائی کی او پتہ نلے کی جستا سپا ملکونی کی او ساس پا زگونی کی بس ٹیم بھی او بیس ٹی وی وی دستا دا ایڈین لائیو رازو نگوری یو سوگ لائیو شتاو که دا دور نا وقتا سوگ ناستی او ولی ناستی خوب ولی ولی نگردی موزا بیس ٹی رازستا فرمایش میں اومد رو یاد ماشاءاللہ چودا کسان نیختی بھئی ازار خان پی ٹی آئی سلامنا وعلیکم السلام خزمون سر بھئی دا ٹیم سمیر بھئی موجود دے فرام سوابی او دا زہیب بھئی دے دا اس دا فیس بک نونگ لائیو یو خواد دینا مخ کے انسٹا وانیو دا خزمون گا جی سیب دے اللہ کا باچا تاٹو گا دا دو بے ٹولو خانے نن خرس کری دی او دو یو بل او دا دی خاجی طاہر خان لالا سلام علیکم سلام مدثر بھائی وعلیکم السلام حبیب اللہ ابھی کہ میسجوں بیا نہ پڑھا بھی کہ نہیں سلام جی وعلیکم السلام سٹڈی ماشاء اللہ کم ماشاء اللہ دسلو نہ خواڑ دے سنتری مو والے یار 140 تنی دے دے بس 153 بھائی دا ٹیم یو ابوظہبی کی او ماشاء اللہ نہ نئے ورز ڈیر خولی زون تیر شو او ڈیر خواگ ملگری دی یار ڈیر دمین نہ ڈک ملگری دی او دا نئے کم ورس چی مونگ تیرے کری دا آغی ویڈیو بس اس میں ایڈیٹ کرا او تیار شولا بلکہ یوٹیوب او فیس بک تمہیں اپلوڈ ہوں کرا خوشی جول تمہیں خود دینا سبال با آغی انشاءاللہ پبلش کی گی 12 بجے با پا یوٹیوب نا ویڈیو اپلوڈ کی گی او ورسر بیا گھنٹہ دو پس دا فیس بک پیج نا نو سبانا ویڈیو قتل ما ہی روائی خام مونگ چنن کم زگون دا تلیو او کمی چکریم وحالی دی لکم ملگور سر ملاقاتو نشوی دی ناغا لازم سبانای ویڈیو کیو گو رائی خجی وعلیکم سلام حبیب سیب او امجزی بای جی کال من دادو نا وقت رگا کال من تو گو پا کور گینو خیر بدینی بای چا برا تا وحالی جی بدی نیمشور جا سر خبری ولی یخنی دکا بای پا دو بای بسو درب کی خود 24 گھنٹے پا کمر کی دنن یخنی نون دا آغا دا ندیم خبر پا دینا نئے ویڈیو کیا خبر کری دیو جی دی مول دا یادی چی کمرے تناو دیو لیکن بابی کمرات دا چور شی خواہ علاقہ ماشاءاللہ آیا شیخ جانی سلام علیکم السلام خواہ سمیر بھائی سونو وقتی ہوشو یار دلتا زما خولس کالو شو دخیر سلام خوش آل ای دلتا یارا خود اللہ کرم دی سور گی گا نا مونگلے خویر انن جکر را کھڑے دے تلیو یاس مالتا ہو دا غین پس بیا مونگا دیر بہترین مسجد یار شیخ زاید مسجد جاگا ویڈیو بالکل ریڈی دا سباب انگسا سر شکر سونا ملگی جی سلامون علیگی وعلیکم السلام قدر من شے دیر مننا او زمونگا دا دوبائی ٹریپ چکم دے نن دا غی پیلنے ورز وقت دیر خیصہ تیر شوا دیر خولی تیر شوا او کوشش کرو انشاءاللہ چی دا ہر ورز ویڈیو اگر مونگ تاستا ریکارڈ کو او ساو سر شیر کو زکا مونگ وارو جی تاستا ہم خوندن والا یار اشتیاق جانی سلامونا حمزہ خان وائی میس یو ٹو مین مننا لکنگ ہاٹ اللہ کدا سوک دے افغان اشرف سے بو یارا کہ ہاٹ بے گرن مونگ بدار سازا نتاو کڑے ناوی جی دمام کی خود گرمی دا ازار بھائی دلتم گرمی دا خود دینے رکھو یخنی گا نا یار نیو لک طاہر بھائی افغان اشرف سے با نیو لک نہ دی دا پاکستان کیم زما دا دے ٹیم جگہ میں ہم دا لکی و دا فرس ٹائم دا سو کیمرہ باندی نا دو بھائی کسا چکر لتلے جی عبدالوحاب سے ملگر خواہ ترا غلی ہوں او ہم دا غلی اشپاق بھائی چی سعودی تبیانہ را زینر را ویزٹ لب درزم انشاءاللہ شہزاب علی وای چی طاہر خان سو سر ڈیر مینہ کم پلیز مال خپل نمبر راکا ڈیر مننا گرانا خو کا نمبر میرے در کو کنا نو بس دے ملکی تا پتہ دے بھائی سنگ دا نمبر سا قصہ دے یارا نمبر طاہر بھائی زما پخپل پیج بانی یو پوسٹ ورکڑا و زما نمبر ورکڑا فاغی بانی دوم را کالی نرازی دوم را چی اگر دا ریسیف کول نا چی کم دنو بلکل خبرہ بہر دا
نو ما خپل زړه کې وی چې ما طاهر وای سره غټ احسان کړی چې دا دومره ټلیفون نه مله اوچت کړی دي. نو او خو بالکل طاهر وای صرف تاسو ډیره لویه قرباني دی چې دا دومره خلک تاسو چې کوم دی نو کنټرول کولی شئ. زه خو بې شکه بالکل دومره یې تنګ کړی هم کرک چې طاهر وای رالی میډم بیا خو زما دا نمبر چې کوم دی نو لرې کړه خپل پوسټ نه طاهر وای مې په دې خبره مجبوره کړلو نو بس هغه زما نمبر یې چې کوم دی ډیلیټ کړلو. ډېر ګران کار دی او کم ملګري چې څومره مینه لري نو ډیره ښه خبره ده خو په دې خبره دې بالکل نه خفه کیږي چې یاره د میسیج جواب رانلی یا کال اوچت نه کړلو. ما صرف 15 چې کوم دی نو هغه نمبر زما پوسټ په طاهر بھائی په پیج باندې او ما طاهر بھائی ته بالکل جولای ونیسره چې ما ته نه خلاص کړه. نو بالکل دغه زما په خپل ځان نه زه هم د هر ملګري سره چې ستا خوا ته ناست یم زه هم د هر ملګري سره خوا ته کښېنې ګپ سره لګې ټایم سره تېر کړې چونکې دغه ممکن ده نه او د زړه نه مې خوښ دی یاره دا ټول. نو الله یې تاسو ټول لري الله مره ته لره ډېره مننه یاره دا تاسو دونه ناوخته پورې زه ما ویم چېرته 15 کسان بي د شپې څه ټایم دی په کم 2 دلته دي که نه سعودي عرب کې په کم 3 دي یوه بهی هلته او پاکستان کې په کم 3 او ټول یې خیال کړه ماشاءالله سلام ګاونډي په غیر اسد دی پلیز اس ایم ایس کی رسن کے دبئی کی ہو بس وہی بھائی ہاں علی شاہ زو سبا در روان ام دبئی تھا نو کوشش پکو مچ زو پاکستان انڈیا میچ تھے زم کوشش دار چہرا آگے تھے درشو نو کال دے کرا لے زبا ان شاء اللہ بیس جینا لائیو یا ویڈیو کوما نو سبا داد ودر روز زما سبا دبئی کی ان شاء اللہ اس ابو دھابی کی ہوں سوئی کس تو سوئی ترا دین چې مونږ در پسې در شو دوبه خدای مې د نظر کا هم په دې ټیک یو په دوبه کې علی شاه بای الله دې خوشاله کا سبب در زم ان شاء الله دوبه تا جدید یادی کی جانگیر بای بالکل ولې نه یادی کی په یو ځکه انسان وخت دی او دا غي زګی یاد هغه ته نور زیاده هغه زګی قدر نه کوي نو زوی مسی هغه ګران ده سبا چھٹی دے سعودی نیشنل لے او نیشنل لے منگ بول دے کی سیلیبریٹ کولا یارا منگ نے خواہشات تھی سعودی عرب سر زما سلام وعلیکم سلام نادان ملنگ صاحب یو نادان شو یو ملنگ شو تو خو بادشاہ ہے اللہ بندہ عثمان بھائی سلام امجد ناصر خان ذاکر اللہ اجمان رسول خیمہ خواہش تھے کوشش پہ ہر اسٹیٹ اور ہر ملگر سر گاڑا گاڑے شو گپ شپ ان شاء اللہ ہاں سعودی عرب کی سبا یوم الوطن دا انور زمان و انزک بھی خیو اللہ دی روغ لرا ماک موجود ابراہیم قریشی ابراہیم کیف حالک حبیبی حضرت صدیق من سعودیہ خد جی نجی فرمیسی زمان لری وطن دے خد جی تو حضرت سعودی پر خود مونگ درش دو بیتا موسٹ ویلکم دو بیتا نا پاکستان درازے روح خل والے سعودی عرب و خل والے دازے پاکستان زندہ باد کیف حالک تاہر الحمدللہ ابراہیم کیف حالک انتا کیف محمد سوی جنجال والا لسا تو کا شروع رہ رہا یا بانے تشی جگڑ بیگ والے سلام علیکم کل شیخ حبیبی تاہر شکران لک ابراہیم رشید خان دیر مندن رشید بھائی سادا والد صاحبین خبر شوی ما اللہ دی آغا جان خیستے کی رو رہا اللہ تعالی زرہ صبر در کی منگ بتا دعا گانی کو تاسو نه پاکستان ګرمي هېره شوې ده دومره زر دي بلوز واچو تو راشه ابرا خان دلته کېنه بغیر بلوز چې پته دی ولګي هاي هاو ار یو ویر ار یو پر هات بھائی دبئی کې مرور ابو دھابی کې ما تر پلی تاسو ولې نه راغوي راجو بھائی بالکل لا ته کوشش کوم چې ټول ته هر پلی درکم تایر بھائی زنده باد مننه السلام علیکم شاید بھائی وعلیکم السلام مراد خان ارمانی فاروق بچا
وعلیکم السلام ہدایت خان دعا کی میں ساتھ گلا سلام ہاغرورا وعلیکم السلام طاہر بھائی سنگ ہے طاہر بھائی جواب مرا کیدا ولی اسد رحمان سے کوشش کوم جٹول لے جواب ور کمرو رو سنگ ٹک ٹاک ہے مگر انا خوشحال سے حجی سے بو ہوم در ہے کا الشغل هناك حبيبي طاهر في دبي لا ابراهيم انا اجى هنا قبل جاء امس عشان نسوي زياره هنا هناك في صديق اخوان زياره 10-20 يوم ان شاء الله يمشي الباكستان شغل بالباكستان 100% الحمد لله خلي ولا هذا يمشي الباكستان ان شاء الله نيكست تريب تو ماليزيا بجان بالكل ابراهيم بي نيكست تريب جي كم دي زما 120% بماليزيا تي اور ریزرو ان شاء اللہ بس بس بڑی مزے نہ کبھی بالکل اشتیاق جانی چکر لگا گلی رو رہا فلک زیب خان پشتون پخیر طاہر خان رو رہا فلک زیب بھائی ڈیر ڈیر مننا سا سنا یو پھر بیا بخنا پتہ لائف کال کی ماتا ٹائم ملاؤنا شو سا خوات در غلے بھی یو پھر منگا پورا ہر سا فیکس کلا خو بیا سا پرسنل مسئلہ شو ماتا ناغه وجه نبی از در نه رالم او کوشش وکوم ان شاء الله چې چرته تاسو زر ته زر لایو راو لوچی تاسو دا کم مسله دا غه پټه پاتې نشي او یا کوشش کوم چې کله درشم نو پهله هفته کې تاسو سره ملاقات وکم دا غه ډیر بخنه در غوړم رو راه الله تعالی دې تاسو ټول مشکلات آسان کړي امين ابو ظبي تو فیل سعید مونږ مو ابو ظبي کو یار مننه مسنجر باندې نمبر رو لے گا خجی اللہ دے خوشحال کا زو کی دی شی سبا نمبر را واخلا من بیا بنگ شیر کو انشاءاللہ بیا بتا سٹول تا پتو لگی زو منگا اس ایم ایس نوی جی سہیل احمد دیر مندنا مزے کا ویرو را قدر من شی رازی بیس تا سو ما خو لگ گرمی شو لیا کتو ٹکے زو دتا رو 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 قربان دی پری خو دی دا ول قربان نه راتلو اظهار ویلی مو ته یار اغل دی مصروف دی فضل وای چې زما سلام قبول کړه مننه ګرانه ډیر مننه به سرګ باندې پټ پټ کی یو ځل بیا تاسو ته مو سبب ان شاء الله زما ویډیو الموست تیار ده ریډی ده او سبا له بشیر کیږي یوټیوب نه نو 12 بجې دا یو ای په ټایم باندې هغه تاسو ګورئ او دغه می کوشش ته چې سونه ورځې می دلته دبي کې دي د هر ورځې به ان شاء الله ویډیو جوړوم او تاسو سره شیر کوم نو هغه ضرور لاړ شي یوټیوب چینل ته طاهر خان افیشل اول ته کې نن چې کوم ویډیو و پرونی هغه نن ما اپلوډ کړی نن چې کوم زونګا اکټیویټیز و هغه ویډیو سبا تاسو ته اپلوډ کیږي ان شاء الله نو لاړ شي ضرور هغه وګورئ او وسیره خبره غلې دي نو راکړه اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته